السلام علیکم دوستانو دې ویډیو کې مونږه یو څو جملې وایو کومې چې عموما مونږه د غوسې وخت کې کارولی شو یا تنګ یو نو دا جملې مونږه استعمالو. مثال It's too much now. It's too much now. دا اوس حد زیات شو. کله چې هم د یو چا د کار یا د خبرو نه تنګ راشي نو ته وایې It's too much now. اوس خو د حد زیات شو یعنی برداشت ختم شي نو ته دا جمله کارولی شي. دویم I am fed up. I'm fed up. زه تنګ یم. fed up ویل کېږي یو شي نه تنګېدل. نو I'm fed up. I'm tired of you. I'm tired of you. زه ستا نه تنګ یم. I'm tired of you. It's making me sick. It's making me sick. دا ما خسته کوي. دا ما ستړی کوي. دا جمله هم یعنی یو خبرې یو چیز نه یو د چا نه تنګ راغلی ته وایې It's making me sick. دا شی ما خسته کوي یا تنګوي. No more arguing. No more arguing. نور بحث نه. چې ورته وایې نور بحث نه کوو یا مې کوه No more arguing. Let's drop this topic. Let's drop this topic. راځي چې دا موضوع پرېږدو. کومه موضوع باندې چې خبرې ترې کېږي یا بحث پې کېږي خبره پې ورانېږي Let's drop this topic. راځي چې دا موضوع پرېږدو دا خبره پرېږدو. نو ویلی شي Let's drop this topic. I need a break. I need a break. زه تفریح ته اړتیا لرم. زه بریک ته اړتیا لرم. زه وقفې ته اړتیا لرم. مثال زه ستړی یم یا یو څیز نه تنګ شوی یم زه ورته یم I need a break. زه تفریح ته اړتیا لرم. اخر I need to rest. I need to rest. زه آرام ته اړتیا لرم. زه باید آرام وکړم مطلب یې دا دی. I'm done with this. I'm done with this. زما حوصله نوره نشته. کله چې حوصله د حد نه زیاته شي دغه شي تنګ شي ته ورته ویلی شي I'm done with this. زما همدومره حوصله وه یعنې نوره حوصله مې نشته. This is very depressing. This is very depressing. دا ډېر خفګانجن دی. Depressing چې خفګان پکې. This is very depressing. Don't test my patience. Don't test my patience. زما صبر مه ازمایه. مثال زه یو چا نه تنګ شم زه ورته یم زما صبر مه ازمایه. Don't test my patience. I can't handle it. I can't handle it. د دې څو معناګانې ورکولی شو. زه نشم تحمل کولی. I can't handle it یعنی زه نشم برداشت کولی یا زه نشم کنټرولولی. I can't handle یو څیز یې ته ورته زه نشم کنټرولولی نشم هینډل کولی نو دا هم وایي زه نشم کنټرولولی. او درېیم معنا زه نشم سنبالولی. یو شی چې ته نشي سنبالولی ته ویلی شي I can't handle it. I can't control it. I cannot control it. دا هم هغه معنا ورکوي زه نشم کنټرولولی یا I can't manage. زه نشم سنبالولی زه نشم مینیج کولی. دا معناګانې هم دي. او لاست ون I can't tolerate it. I can't tolerate it. زه نشم برداشت کولی. tolerate ویل کېږي برداشت کولو ته.